نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم ولا فخر، الأنبياء آدم فمن سواه تحت لوائي يوم القيامة ولا فخر. دا نبی علیہ السلام دا سیرت پا بابت کی مس خبر شروع کرے ہوئے دا مسلمہ دا ٹولے دنیا د مسلمانان د هر فرقه او هر طائفه یو حقیقت مسلمه حقیقت ته چې په ټولو پیغمبرانو کې د لوی درجه پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی. سمر پیغمبران چه اللہ نازل کرده دی، اللہ ده هر پیغمبر نه یو وعده غشته و قرآن شریف که داغی اللہ ذکر کئی: و از اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرنه. دا هر پیغمبر نه الله دا پخته او کلک وعده غشته وه چې تا له به زه کتاب درکوم، حکمت به درکوم، پیغمبری به درکوم. خو که چرته نبی آخر الزمان ستا په وخت کې راغی بالفرض، الله ته پته وه چې د دې په وخت کې نه راځي. خدا دا نبی علیہ السلام لوی شان اللہ کار کئی که نبی آخر الزمان ستا پا دور او زمانه کی راغی، نو تبا پا آغا ایمان هم راڑو دا آغا مدد بام کے دینا سم علوم اشوا چه تبا دا آغا مقتدی ابد مشری لتؤمنون نتبا پی ایمان راڑی او تبا دا آغا مدد کے ابد مشری ابد سر برائی. نو دا هر پیغمبر نا اللہ دا وعدا پا خپل وقت کی غشت دا. نو پا دی دا ټول مسلمان امت اجماع دا چه پا ټول پیغمبرانو که دا لولی درجه پیغمبر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. بیا نبی علیہ السلام پا خپلا فرمائی: انا سید ولد آدم زه دا ټول آدم دا اولاد مشریم ولا فخرا. یره دا خبره ده د کبر په بنیاد نه ویم، د لویه په بنیاد نه ویم، په دې د کبر او فخر نه کوم، خو یو حقیقت ښکاره کوم چې دا د ټول بنی آدم چې د آدم علیه السلام څومره اولاد دی د هغې به زه سردار یم. او بیا ورپسې فرمایي: الانبیاء ټول پیغمبران. ور هغې کې آدم علیه السلام ذکر رانغی، د بچو ذکر راغی، دیکھ دا غزی کرم رازی: الانبیاء و پیغمبران آدم و فمن سواہو. پیغمبران سوک تی کدا چا ذہن کے دارا چی جی دا بنی اسرائیل و پیغمبران بمراد کئی، یا دا نوح علیہ السلام نا پس پیغمبران بمرادی،
یاد آدم علیہ السلام بتے باری داغن پس پا مرادی وی آدم فمن سواہو آدم علیہ السلام نوالا چی ارس امردی تحت لوائی یوم القیامت دا قیامت ورز بدا ٹو زماد جنڈے لاندے والاڑی. اگد حدیث دی بخاری شریف مسلم شریف پدی ٹولو کتابونو کشتا چکل ارواز دا قیامت شی گرمی بڑی رزیات تی. حدیث پاک کے رازی وی دا نور با دمر را نزدیش قدر میلن چی دا با دا یو میل پاندازا دا انسان سر تا نزدی وی. نو دا حدیث راوی وی دا میل دو مانی دی یو دا دا کچ میل دی دا چکم یو میل شد دو میل سفر پاده شد دا سلکونو بانده چکم لگی دلی یو دا میل دی او یو میل پا عربی که سلی تا وی چرانجه پی بنده چه سلی. نو دا حدیث راوی وی دیر نیم خبر چه ایو المیلین عنا رسول الله صلی الله علیه وسلم چه دا پیغمبر علیه السلام کم میل مراد دی اغا میل سلک والا میل دمر برا نزدیشی او کدا بل میل چه دا پسترگو که پی سلی رانجا چه دمر برا نزدیشی ادسترگو در انجا تسلی پانداده چه نور را نزدیشی اخو بیاری را گرانه شوا خو که دا غنی او دا بل میل تی مراد شی ادسلکونو میل نو دا نور او سمر لره ده او سمر بارانونو شوسا او سمر یخنی شو پا دا سور ده پا بارانونو که او زی پا ده گلیمو شوی او زی پا ده ورم پریوته خلکو بیا کمبل و بلستن را واقشته او چی یور از نورو لگیدن بیا و تا سوک نشتنگی ده سمر لره ده تا کرولونو میل لره ده لیکن بیام سوکتنگی دی نشی نو چه دا مکمل ستا دا سر دا پاس یو میل فاصله کشی او نه پا اغا میدان که عبادیشتا چه دا غیلان دیدان پتکه نه جونگلشتا چه دا غیلان دیدان پتکه او نه یخی و بشتا چه پا غی که اولان بی او نه بجلیشتا چه بیاد پا کیلان ده که نه او نه ایر کندیشنس چه اغا دان تا چالو که نو که بسم دنیا که خودا چه سلی دیر گرمی شوی نو دا گرمی نبا مرش خبر و ختم شی دما خو بشه کنه کنی کیری کلی دما بشه ال تا که خودا غد دمم بیا نشتا مرگم نشتا مرگم ختم شوید مرگ فیصلم نشت شوید شی باس یو زل سلی مرش و یو زل دوباره با مرگ نرازی خیر و خلاص. نو داکترم نشتا و داکتر دی کم زی که بای او حکیم دی دی کم زی دارو با دی کم زی یو میل با نوذر نزدی که دا خلق با پا دی خپل و خولو که دو پراتی. نبی علیه السلام فرمایی و کسان با پا دا وقت دا اللہ دا عرش تسوری لانده بای صرف و صرف او کسان اغا او قسم خلق پولو سالی ندی او قسم خلق اب دا اللہ دا عرش تسوری لانده بای او باقی که دا سمری دا پا خولو که دو بای او نبی علیه السلام فرمایی دا چا خولی با دا کندو پوری بای دا چا دا گیتو پوری دا چا دا نامه پوری او دا چا دا دی خولی پوری با دا خولی با روچتی شوی بای دا دنیا خولی خوچ بندن او بیگی ناخو او با دی ستباواری ال تا که دا چا نا چه خولی بیگی دا پوری با فیت ولاری نو چه پا خولو که دو بی او بیا پا غی نورم لگی او غا خولی بخوٹ که گی نو اللہ دیو ساتی آسان کار ندی نمرا سخت ترواز بای دکا خو حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کئی دا اللہ رسول کم زیبا دے گورم ورع اغا بی بی چه پیغمبر علیہ السلام پا خپلا فرمایو چه عائشه دا ما دا جنت بی بی دا با جنت کے ما سرے لیکن اطول بی بیان امہات المومینین با جنت کے دا پیغمبر علیہ السلام سرے لیکن بیام دا اخیرت غیر پی دمر غالب دا ویزا با دے کم زی گورم ما دا زیو خوایا ولی التا دا بچ کے دو لار صرف دا اللہ رحم دے دا حضور پاک سفارش دے نو ما تا زی خوایا نبی علیہ السلام و تا فرمائی دریو زینو کی میں گورا یو چکل از محمد صلی صاحب کتاب کی گی تل سر خوا کے میں گورا میزان دویم چی کم وقت کے حوز کوثر باندے زی امت لو بور کو دا حوز کوثر پا غارا میں گورا او دریم زی کم دے چی کم وقت کی خلق پا پولیس ویرات تیری گی نو زب اخپل امت تا ولاری ما نایشی التا میں گورا دے دری و زینو نزی جدا کے دے نشم دے نشم خطا کے دے دے کے ما لٹاوا نو سخت گرمی بھئی او سخت دا سی حالت بھئی او دا یو رزم ندا و یو گنتم ندا او یو وفتم ندا و یو میاشتم ندا دا پا زرگو نکال دی
درگونه کاله دی پر یاد اوریدلو والا بید الله د ذات نه بل څوک نشته خو الله با ایس غم نه کوي پریده چې دنیا کې مزی کړی دی زه خوم یېرومه اوس پریده چې پته درته ولګي دا به پریشانی دا خلک یا خدایا دا به څه کېږي دنیا کې چې څنګه د هوښیاران خلک راغونشي او یو جرګه جوړی دقسې او پکې بعضې هوښیاران راغونشي دنیا هوښیاران یاره تاسو راځی دا به مونږ تر کمې پورې دلته ولاړ یو خو سل کاله ونشو مونږ خو د ګرمۍ نه بېخو وته مونږ خو خولو کې ډوب پراته یو چا ته ووایو چې الله ته سوال وکړو چې حساب کتاب خو را سره شروع کړي یا جنت او جنت یا دوزخ خو چې دې غم نه خو خلاص شو کنه نو دا ټول به راغونشي حضرت آدم علیه السلام ته به لاړ شي دا زمونږ د ټولو نیکه دی ده ته به درخواست وکړو نو آدم علیه السلام به ولټوي را پیدا به کړي رونو د قیامت ورځ میدان داسې دی چې هغې کې نه غونډی شته او نه پکې غر شته او نه پکې ښکته شته یو شان میدان وي ټول خلک به په یو ځای کې جمعوي او الله به د خلکو په سترګو په خولې کې او په نظرونو کې طاقت پیدا کړي ټول به یو بل ته د لرې برې نه ښکاري اوس خو قصه ختمه شوه اوس خو د امریکې سړی تا ته دلته ښکاري او د دې د سړی په امریکا کې ښکاري خدا خو د مشینونو په ذریعه ښکاري هغه مشین کې خدای طاقت ښودی دی او به بې مشین یو بل سره خبرې کوي یو بل به ویني حضرت آدم علیه السلام ته به دا ټول خلق راغون شي وی ګوره ته د دې ټول چې څومره دلته په دې میدان ولاړې د دې ټولو پلار او نیکې خلق په لوی غم کې دي بچی دي په لوی غم کې پراته دي او په خولو کې ډوب دي تا له موږ راغلي یو درخواست ته کو ته الله ته سوال وکړه چې ستا دې بچو سره له حساب کتاب وکړي یا جنت یا دوزخ خپل کار به کوي وروسته خو چې دې میدان نه خوځو که نه دې نه به موږ په کومه طریقه وځو خو چې آدم علیه السلام ته دا خبره الله وکړي نو آدم علیه السلام وایي لستو هناکم دا کار د کوم ځای کولی شو ما ته وایه ما سره د خپل ځان نفسي د بخاري شریف حدیث کې راځي ما سره د ځان فکر دی د ځان سودا ده را سره او تاسو له ما ته وایه چې سفارش وکړه او زودا مې صدا ما ته الله وایي بوټي له به ګوتې نه وړي ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين دی بوٹی لبا گوتے نونے او قد اکلتو من الشجرا ما خدا غینا خوراک کرے دے ما خدا غینا بوٹی نا خوراک کرے دے او کما تا اللہ اوئی چه تماما نے کرے وے چه دی بوٹی لبا گوتے مونا تاول گوتے وڑے مذہب اللہ اللہ سے جواب رو اغا آدم علیہ السلام رون زان پوئے کا اغا آدم علیہ السلام چه اغا تا دا چه بوٹی لبا گوتے وڑی دی اللہ پخپل مافی کرے دا وطا مافی شوی ده آدم علیه السلام تا او الله و تا گنام نده بیلی فنسیا ولم نجد له عزما الله قرآن شریف که فرمایی که قل و تا ابلیس او دا غا قسمون و تا ابلیس اخوالل نو دا آدم علیه السلام دا الله دا خبر یه رشوا ولم نجد له عزما او دا غص پخته اراده مونږ نه مونته هغه په اراده او په کلک ریب په کلک سوچ او فکر کلک اراده دی بوت اونی لګوټه لګوټه نه دی وړلې خبره ده زما یې را شوی ده نو په یې خو الله دی ول نه کوي الله په خپل و چې یې و اراده باندې کار نه دی کړی او بل آدم علیه السلام چې بیا دون صدا متملو شو د هغه اسمان جنتونو نه دنیا ته راکوز شو او په دنیا کې خدای ته جړه فریاد کړی دی په سوونو کاله یو روایت کې راځي چې درې سوه کاله یو شان حضرت آدم علیه السلام خدای ته جړا کړې ده او پیاده اتیا حجونه ورپسې وکړل پیاده وګرځېده او الله ته لاړ او حجونه وکړل او خدای ته جړل دومره جړلی دي چې د هغې اندازه نشته او بیا الله معاف کړې هم دی خو لیکن بیا هم د الله په حضور کې شرمېږي ودرېدی نشي اس پتہ نه لگی الله سره بسو حساب کتاب کوي که الله در باندې आवाज وکړي چې ځا اخوا دې خوا په دا ټول مخلوق دې را نی کړو نسی نو د خلاصولو سوخته چې څوک ته خلاص کی او خدای رب جواب څوک ورکړي نو حضرت آدم علیه السلام سره د دې شرمېږي الله سره سترګې نشي لګولې سره د لوی منقبت ابو الانبیاء د ټولو پیغمبرانو پلار دی او پیغمبر د ګناه نه پاک می ګناه نه ده شوی جړیم کړی ده معافی م شوی ده دنیا کې او سزا ورته ملو شو ده جنت نراغی دنیا تا لیکن سره داغه الله تسترګې نشي مخامخ کول نو د مجرم به څه حالی زمارو د پیغمبر دا حال ده مجرم به حال سی
قرآن شریف کے اللہ فرمائی ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم مجرمان بس سر ٹیٹی ولاڑی خدا دربار کی دل تم مجرم سر خکتا دے جج تودری گی یا افسر تودری گی نستر گی نشی مخامخ کو دستر گی خوچتے کا کہنا سر گی نشی مخامخ کو لے نمم سمر مجرمانی ہو نمم سمر گناہنگاری ہو پیغمبر دا خدا دربار کی سر گی نشی خوچتے ہو لے اور من سمر گناہنگاری ہو سمر ڈاڑا گناہ ہو نہ کہو اذ المجرمون ناکسوا رؤوسهم عند ربهم مجرم بالتا سر ٹیٹی ٹیٹا او کتا بے سر نیولی او پلا سنو چکونا بلا گئی پد اخبلو یوم یعد الظالم علا یده یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا دا چکونا با پلا سنو لگی او پلانکی میں دوست کلیو پا غلطے بوتلم پلان کی سارا یارانا وا یا ولس دولس و پوری بو سر اجرا بیٹک کے ناس تم پا گنہ سر کڑے ما یارا کدھا پیغمبر لارمینی ولی و سخبا وا کدھا پیغمبر پلا رتلی و ما نو سخبا و دامی سکلی دی نو پلا سنو چکونا بای لکونا چکونا بای لگے من سو جن دے من سو سوچو کا من سو فکرو کا من اخیرت نسکتا اکلا یو بادشاہ یو من وروزی مفتو کی تیری گی من گوی سباب نیکی کاو سبا تیرشی بلوز بکا خیری نیکی شورو کو بلا تیرشی نو بلوز بکا خیری نیکی شورو کو بلا تیرشی نو بلوز بکا نیکی شورو کو دیکھے ما برگ راشی تس ارس خطا یو بادشاہ یو نوکر توی بادشاہ باخ کر لیو او پا دے باخ کے دن نا وڑے وڑے باخ چیوے پا کی قسم قسم میں ویوے نو بادشاہ یو نوکر توی دا ٹوکرے والا او پا دے باخ کے چی دا ٹولو نخشتو کلے میں وی مال روڑا پی جنی خلی می وی آو سے وی دی باخ کی لار شمالا دا چوکرے را ڈکا کا خوچ دا سی می ورا لرولو چی دا غین خشتا و خلی پا شکل و پا خون کی بہتری ننی کنے پی جنی بل سوک لیگم او چی دا می دارا لدہ خلی خشتا می وی دا ڈکا رولا باخ و زمان دی طالب از خلی لوی نامم در کن کدی راو نلنو صدابم در کن اگر وی سیب دا خواستا ندوس پا لار شما خشتا میو بدل را ٹوکرے غالی توا چولا پا باغ ورنن و تلوم بی باغ چیتا ورا غی اگر کی خشتا کل اخ کل میوی اویزان دی اعلا سیوان و قسم قسم میوی دیو تا گولی دا خو واقعی خشتا دی ولی گا دیکی ولی یو یو دود ورا گوندوم پا بوٹی کی ولی خشتا خشتا گور خو بادشاہ و تاوی یو خبر دا تکوم چی پا کما باغ چی یو زل تیر شوی واپس پا پاگی نرازی کما باخچه بانده چه تیر شونه واپس بنا رازه دا پاکی شرط تک بره که واپس رالی بیا سزا در کن نده پریدم واپس که دی لنبه باخچه که دو قتل خشته سیوان و کل کل میوی دی دینا شکم بیا سوچو که چه اصنه ور پسی بلکی دا دینا خشته دینا کل رنگون علافه بلکی نی دا پا پریدم دی بلی باخچه نبو شکم دینا خلالا بدویم باخچه تا التا پا بوٹو کی گردی اگه که دا دین خشتا خشتا کل کل میویری یارا دیکی شکوم یو بوٹی تا گوتی نیغی بلتا بیالا که سوچ کئی یارا گورم دین پس چه کم ابدری مباخچا دا کی دیش اگه که برا دین کل خشتا میوی اصینا دا خراب ای بلی لورزم پا دری موار اگه دری ما کی گردی اگه کم خشتا میویری پا که چکر لگی یارا دی سلورم لورزم کی دیش اگه که را دین خشتا سلورم لور اگه التا وقت اگر کم خشتا میوی دی اولی که یار دی پینزه میلا وردم دی که برا دینا خشتا ای اگر کم خشتا وی یار اولی که دی شپگم میلا وردم که دی که خکولی میوی چه شپگم می باق چیل اول اگر که سر نمیوه نوا اگر سخا بوٹیو اوچ بوٹیو اس میوه پکی نوا دا قصه نیغ قدرید اس بس کئی بادشاہ خو شرط لگولی که واپس خو بنا را دی او کشکره دی تشم راولا نو پریدم دی چه تصادر نو باسم برابرون دش کرے تش پاتش ویسے منشو من دقا سوچ کرو سار لبا کا خیری خامل کو جو میں پش پا با دا خدا عبادت کم کا خیری انشاءاللہ از برگا میاش کی با دا خدا عبادت تو کم اسو نشی شو قدر کی بے کم اسو نشی روجہ کی با کم بیا سو نشی زکا خیری انشاءاللہ ور پسی میاش کی با کم زکا خیری عمری لبا لارشم و بیا بڑی رنی کے شورو کم یر زہج لبا لارشم زبا لبا کم بلا با کم ناگا نکو نکو الموت راشی دید گرگلو تا دل اللہ سر واجی او پا ٹکا دیکھ لکنی سی او سادر نو باسی تش طور با پاتش اس تیارے مونگا ہونا کم یو سلی زی عمریلا پنزل لسو رضو یا شلو رضو لہ عمریلا روان دے
پیسے برابر کی دے راشی مانم تپوسو کی عمرے لازم جی یو شلو رضو دا پارا پینزل رسول سونو پیسے بمی لگی دمر بدی لگی دے لارشی سیب دا بلا لیمنم تپوسو کی بلچانم تپوسو کی بیا لارشی جی کم خلق عمرو لگی گل کئی اغی جنٹان اغی تم لارشی اغا جنسو والا لا سمر پیسے بلگی دمر بلگی پیسے خو برابر کی بیا و یرا ٹکٹ والا پی اسلام آباد نہ باردانی کا پیخور نہ باردانی ٹکٹوں انتظام ورلو شو پاسپورٹ پسے الک سوک دوستی نہیں چدر پاسپورٹ والا جوڑ کی یو لا سفارش ہو بل ٹر چکر کے پروتے غریب سارم پچا کر کے دو ماضی گرم چکر کے دے پاسپورٹ ام جوڑ شو پاسپورٹ ام والا شو اور ٹکٹ ام او شو پیسے ام ورک لے الک سو جوڑے جامع دان سر یو سب دومره جوړې بوړې پر تو غاښ ډکې هلته شته او که ځان سره یو سم نه ځان سره یو سا هلکه ستن تار ضرورت راځي دا به هم ځان سره یو سو یاره یو بیگ په کار دی پېښور ته لاړ هلته ځان له بیگ هم واغېشته سادر په کار دی که نه واسکټ اوړل په کار دی که نه هلته به ډوډۍ سره څه پروګرام کوم هوټل کې والم او که خپله به پخوم عمره به څنګه کوم دا یو میاشت دوه میاشتې یا یو کال دی غریب په سوچ او په چکر کې دی کله یو نه تپوس کوي کله بل نه تپوس کوي کله یو له کله بل نه داسې چا کړي دي چې د عمرې لدی او بې تپوسه بس په نېغ لار روان شو جست او خېږي تلی شي داسې نه شي تلی دا یو میاشت دو میاشت دی غریب په چکر کې دی او سوره دې تېری یا پنځلس یا شل یا یو میاشت دې نه زیاته نی هغه یو میاشت سفر له دې څومره په مصیبت کې پروت دی څومره په سوچ کې پروت دی حالانکه کدی هلته لاړ او ډوډۍ انتظام هم نه کړي نو کېدی چې څوک پې زوړ سوئ څوکره ډوډۍ هم ورکړي او کله دا کمرم نینو کی دی شی پا حرم شریف کے دی اقبل جون تیر کی دیکھ پا یو جوڑا کم لال نو کی دی شی پا یو جوڑا کم ند اقبل جون تیر شی لیکن دا دا غا پینزل لسو شلو رضو سپر لدی سمر سوچو نا کئی سمر مسلح تو نا کئی سمر پیسے برابری سمر سار او ما خم پا سوچو فکر کے پروت تے او دا خیرت دا زرگونو کرولونو اربونو کالو سپر دے اغیل منگرو سوچو دا خود اللہ سو پنزل سو سپر دے واپس را روانے اگلے سوچ منگو نکا یرا دا خوا قی روانے لومبے بسر ازی زن کدن بر ازی دا زن کدن باسانی که گران بھئی نمال دا خوا سان دے دا خوا کا عرص دی کڑی بس سابا دا نوخی یو جنت تا بنیغ دے پلار با دی لال شی آسان خبر دا زن کدن شو زن کدن نپس بسی بیا با دی کٹ اچت کی او التبدت آواز کی گی اللہ نبی علیہ السلام فرمائی کہ نیک انسان دے نو اغوی وی قدیمونی علی شاب زر میرا سوے زر میرا سوے زر میرا سوے او که بدعمل انسان دے اغا چغی وی واوی لا افسوس کم خواہ می اڑے چرتا می اڑے اغا تا خو پتا دا چی کم کند کی میک دی اغا دا جہنم غرغنڈی دی او بیا چی قبر تے ورخ کتا کی اللہ اکبر نو یا با دا قبر دا جنت باخچی او یا با دا اور غرغنڈی بی غرغنڈی او بیا غا نکیر منکر چی دن تا پوس کئی او غی سر کم دا اس پنی سٹکی دی بیا دا سی والا خبر ام نشتا او پا سٹکی چی غزار در کئی نو پا ملام غزار ندر کئی نبی علیہ السلام فرمائی پا دا سد دا دوال و گوگونو پا دا میانس کے دی وی او داس سلیه دل ساتلی داس کلک وحون کی دی نبی علیه السلام فرمایی که پا گوگونو کون دی اغا وحون که او پستر گلون دی که پا تی رحم را نشی ستا چغ نوری که رحم در بانده نکی او ستا تا گوری نچی در بانده سهل تیری که رحم را نشی او دا جوار چی سنگ خلق پا دا کو تا کوئی کنا پا خواب خلقو اغا جوار و اغا دا غبه کو سوتو یه لکا پا اغا وگی بے ٹکولو دا قرنگی دا وگی دا ٹکولو اغا والا وہ صوبالی ندے دا دا اس پنی سٹکی دی پا غیبے وی اور پا سیبا لکی سی بیا بیا دا او دا دا قبر جن بدی سونی او دا سزا بدی سومنی یو کال دل خودی پا قبر کی در کئی که دو کال در کئی که زر کال در کئی که یو کرو کال در کئی او بیا چې دا غی نه پاسی سنگ با پاسی او بیا دا میدان دا حشر کی بسکی گی غافل یو من غافل زمارو اے سوچ منگاو نک دا لسو پینزل لسو رزو سفر دا پار من پا میاشتو پا سوچ کے پراتیو چی دیل ستیاریو کم او دا خیرت لوی سفر دی من ستیاریو ولو نکنو حالانکہ مجرم سڑی دی وہ یریگی پیغمبر یریگی آدم علیہ السلام یریگی لستو ہونا کم نشم کولے ما تکا اللہ وی جتا خو ما دا بوٹی نمانے کڑے وی نو اخو بخلی شوی دی خو بیان پڑکی یا رشتا اللہ سر استرگی نشی مخام اخ کولے بچی بہتی منگ سوکو چر تلال چو وی نوح علیہ السلام لور شوی
ما نه پس دنیا د اغه نه بادره دا خلق بلټی نوح علیه السلام لبراشی اے آدم ثانی نوح علیه السلام دویم آدم دی دا ټول ستا بچی دی په لوی غم کې پراته دی او د نور ته وګوره تاسو خو د عرش لاندې ناست یې د نور ته وګوره دا نور نیزوار پښتو چې وی پښتانه وی او ټول خلق برباد شو د خدای دپاره د الله دربار کې سپارش وکړه چې د غم نه مو الله خلاص کړي او به زر ویښته غونی شي خا ما ته وایه لستو هناکم زه دا کم ځای کولی شم دو روایت راضی یو دیدار راضی ما خو قوم ته خیری کړی دی کافر خو ما خیری نه نیم سوا کالا قوم ته نصیحت وکړه او نه نیم سوا کالا قوم اونه منه نو او بیا به څه کول ورسره دې غریب پورې به ټوقی کولې خندا به ورپورې کوله وهبه او چغې علاګانې به ورپسې استې نو داسې سړی به بیا خیره د خولې نه وباسي که به نه وباسي رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا بس دي خدايا نهنم سوا كالا مزلور ترستلي شو دي خدايا توقي را پوري بيالي كي كشتي مجول اقلا اغي كي متياد را تا بيالي كي او خنداغان بيالي كي او دا مسلمانان را لبيال وخيطا كي او شرمون بيال دا چه يا خدايا داخو حلاك كي انك انتظرهم يدلو عبادكا خدایا که داوس پریده نو داشتا او یا او دو او یا چه میکن مسلمانان کردی پا محنت دارا لگرد وڑی ولا یلیدو الا فاجرن کفارا او خدای دا خیر توقوم پا دی ارمان میں وقت دیر که کده که بچی نیک پیدا شو نو سی نیک پیدا شو نو نه نیم سوا کالا که دا سری زوی رو نلو نه نیم سوا کالا که سری رو نلو طول دا دی پشانا رامیان پیدا کیگی نو درین پس با پکی نیک دا کم زین پیدا شی نو اللہ تا می سوال کردی دی نو حسی نو سرانو تا پوسو نکی چیلتا دیو تا خیره کولیو دلتا والا دعا گانی سپارشو نکی او بل دا بخاری روایت کی رازی چی ما دا زوی دا پارا دا دعا درخواست کردی جو دی کشتیتا چی دوی کلو خطل او دی که او برو چت شوی او دا برنم سیلاب شورو شو باران شورو شو نو زوی تا وی یا بنیر کم معنا بچی راز منسرا او خیجا گواره حالا شا برا او خیجا زیوه تا سوی بابا زبا جودی غر تا با او خیجا حالوی غر دل تا با او خیجا ما پرید پارام دیو توی بچه لا عاصم اليوم من دا اللہ دا گرفت نا ننسوک بچ کے دی نشی گواره دا اللہ عذاب دی صرف اغا با بچ کی گی چه اللہ پر رحمو کی کشتے ترازا اوی جودی غرشتا حال بینهم الموج فکان من المغرقین یو چپرال او بچی دا په مخ کې غرق جودی ته جوړم نشو نو حضرت نوح علیہ السلام سوی بچی خو بچی دی کنه دسترګو مخ کې روان دی بچی لال غرق شو نو سوی یا الله ان ابنی من اهلی زما بچی خو زما په اهل کې داخل دی تا خو ما سره وان د کړي وا چېستا اهل او عیال به بچ کوم بچی خو مې بچ نه شو الله وی نوحا دا دې سووی انه لیس من اهلکا اهل ستا چې ما وعده کړې وا هغه دي چې تا سره ستا په دین او په مذهب وي دا ستا په دین په مذهب نه دی دا ستا اهل بالکل نه دی او پام کوه داسې خبرې بیا ونه کې ما لا تسألني ما ليس لك به علم چه بیا داسې خبره ما ته ونه کې الله غصه شو بیا د پاره داسې خبره ونه کې ستا اهل دی که ستا اهل خو ستا په لاره به روانو بس نوح علیه السلام پړچېدو شو الله توبه توبه تو معافي غواړم معافي غواړم فالله ته زه وسو وایم نو یو چې هلته کې دې څنګه داسې سوال کوو مناسب و چې تا کړی وي اگر چې معامله دنیا کې ختمه شوې ده ختم نه په دنیا کې لیکن بیا پیغمبر شرمېږي الله سره سترګې نشي مخامخ چې موږ څوک موږ خو غرق شو پیدار شو ابراهیم علیه السلام ابوالانبیا دی ما نه رستو ډېره لویه درجه خدای ورکړې ده ډېره لویه مرتبه هغه له ورشې ممکن ده چې هغه د سپارش وکړي دا خلک به راشي حضرت ابراهیم علیه السلام ته اے ابراهیم ته خو خلیل الله خاصه دوستانه الله در سره نیولې ده اوستا پا اولاد که خودیر پیغمبران پیدا اللہ دا خدای دا پارا سوالو که چیز ساب کتاب شروع شی اب اوی پارا هم که لستو ہوتا دشم ویل در این خبری می دا خلی نوتی دی دروغ نوی اگر اشتیاوی خو شکل دا دروغو شکل توریه و تای دا طالبان اگر سنگا قوم را توی اختر لرا سر لالشا
تاغی میلہ بوا ماوی انی سقیم ز بیماری ما نظاہر کی بیمار نو ما خو ذہنی بیمارو ما چی طول قوم کافرانی دا بوتان عبادت کئی نو پیغمبر تا ٹینشن وی که نوی دا دماغ وای او دا ٹینشن نلوی بیماری بلشتا نو خبر اکھو ٹک تا انی سقیم ٹینشن دے ماتا ذہنی پریشانی میں دا قوم میں ولی دو زخت روان دے قوم میں ولی خدای لشریک گوری قوم میں ولی دا غیر اللہ عبادت کئی پدی سوچ کے پروتیم دا بیماری دا خدا سقیم ظاہری مانا خدا چیز بیماریم دا وجود و وجود خوی ٹکو کنا یہ تطوریہ ہوئی اسم کہ سڑے ہوئی ذہنی پریشانی پا وجود باندے روغی او دی چاہتا ہوئی چیر جی جوڑ نیما نو دا خبر ہے دروغ دا کرشتیا دا وائے کرشتیا دا کر ذہنی پریشانی نا لوے بیماری بلا کم دا خو یارا لفظ ظاہری کے برابر نو جوے مسدا پیا چی دا اگا بوتان اوال توڑی ٹکو سات ریک لد او مش تبرگی راواغشتا و مش ربوت تے پوگا کی وروا چاو برکت پیدا برکت پا کی پیدا شوی دی سنگورلل دا برکت پا دے پا اگا غورو کی و پا اگا میوو و رجو پولوونو کی ورتا دا بوتانو دا خدایانو اگا اڈو کی او لاسونو ملوندونو پراتو او خو او تبرگی مشر بوت چی کم غٹ تے لوی مستر تا پغارا ویزان دے چرال الوی قتل من فعل هادا بی آلیہتنا زمونگ دی خدایانو سر دا لو بچا کلی دا قم وقل خر بچو خدایانو سر دا خدای و تبینو بیا دا خگیلہ والے کے خدایانو سر دا لو بچا کلی دا حلکہ دا خطول تکو ستری دی ویر دلتا یو الک دے سمعنا فتن یسکرهم یو الک دی زمون بوتانو پس دیرے خدایانو پس بدیر دی وی یو قالو له ابراہیم دا باغ کری بادشاہ نمرو دی وشیرے والے ابراہیم علیہ السلام میرا وستو شیرے وستو وی دا تا کری دی دا بوتان تا والی دی دا دا تا دکری دکری کری دی ابراہیم علیہ السلام متسوی بل فعلہو کبیرهم هازا فاسألوهم ان کانو ینتقون وی دس واغ سوکی جی توپک چا سری پختانا وی گزار آگا سو کہ تبرگی و سر تبرگی دا آگا مشر بابا پوگا کی پروت تے او تپوس مانا کبے آگا وال کلی دی آگا مخامک چی وطاو گولے بٹے بٹے سرگی نی ولی دی والا غی کلی دی مانے دی کلی او کشکمی نو دی نور خدایر نو تپوسو کے جی چا والے ہے تپوس تے کیا کہنا بس اگی خستر گی خکت تکلی چی نا آگا بابا وال کونی جی تبرگی خدای خبر چا وطا پغالا کیا ویزان کلی دی اخوال نشی کولی او ندوی خبری کولی شی جی منگتی تا پوسو کو بس پویشو پا یو بل نو چی خدایم تباکا وال نشی کولی تبرگی سی وگا کی پروت تی او دوی خبری نشی کولی نو عبادت تا ولی کرے بل عبادت کرے عبادت خدا غزات کوا چی اگر طول مخلوق پا پل لاسا پا دی گرفت کی نیولی دی یہ دا اللہ ذات تی عبادت دا اغزاتو کا چی اگر خبرم کولی شی لی دلم کولی شی ورے دلم کولی شی ارد لی دل کئی ارد ورے دل کئی یو پار چاہی لم دی دا اغزات عبادت پکے نو سیوے بل فعلہو کبھی مشر وال کری دی نو خبر دروغ نو دیتا توریہ وی دی قوم پڑکول چی تا سوائے چی دا مشر ارس کولی شی نو دا بیم کری کنا لکا نہ دا غریب خپل وجه دا نشی کولے نو چې دا نشی کولے او دا خپل بچی وال نشی بچ کولے نو تاسو به خوره سے بچ کی شکل درې خبر ټیک نو چې مشر وال کړی دی دا درې خبر می دخلی نه وتی دی نو کله ما ته وجه دا سې دی ولې بیا به ته جواب ورکو مون سو کو وی موسی علی السلام له ورشي حضرت موسی علی السلام له براشي چې موسی علی السلام درا چې هغه ته فریاد وکي موسی علی السلام به ورته څه وایي لستو هنا کوم زم دا کار نه کوم نشم کول دا به څوک کوي بس نشم کولی ولې څه چل شوی دی یاره د مای قومي و د فرعون قومي په جګړه و ما د هغه خپل قومي اواز وکړ راشه دا ظالم را باندې ظلم کوي دا فرعوني ډلې والا زوال لما غتم ملک ظلم مکوا دا دومره گیڑے اگر نشی اڑے غریب تے پہ پزور ولے اڑے اگر ما تم را نیخ شو چے چپ شگا نی ما خا ما تا نیخ دے گے نو بس یو سوک میں ولا ورکا نو زور قندار تا میورا ساون یو سوک سرا بیغم شو ما خو و تا عدب خو اقل میں و تا خو خو زاغ پوزا کی ساپ رتا و مر شو نو دسو پو مر سا اللہ دار سا بخلی دی ماف کلی دی موسیٰ علیہ السلام خدا مرک پنیت والے نہ دی بل سڑی حربی دی خیر و خلاص
کافر دے سالے دار حرب کے دے سالے حربی دے اقلی و تخو او ملشو لے او اللہ پا داغی نیولو نکل دا موسیٰ علیہ السلام بلکہ موسیٰ علیہ السلام سر مددو کو او داغی دا پاسے والا پیغمبری ورکلا نو کدا جرم وے دا موسیٰ علیہ السلام شریعت بوالوزا کدا جرم وے نو بیا پا جرم دا پاسا مجرم دا سو پیغمبری ورکلا دا مجرم سو مدد کئی موسیٰ علیہ السلام کو شعیب علیہ السلام لو رسو او شعیب علیہ السلام سره ول تربیت کو او نبوت ورکو او د امسا غوندې د عصوا د امسا غوندې معجزه ولا ورکا او د یدی بیزا غوندې معجزه ولا ورکا او د فرعون مقابله کې وسره مدد وکړو لیکن بیا موسی علیہ السلام وی چې کزه الله ته وی مجال تر سلی وجل دی تم خبره کې تم خبره کې او بیا بس کو ګوراغه مو نفسی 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 بس ما سره د خپل ځان غم دی پادم می پرې دی من سوکو لاشه عیسی علیہ السلام لا عیسی علیہ السلام لا بدا خلق راشی اگه تا با فریادو کی اما موی لستو هنا کم دا کار نشم کولی تا ولی نشک کولی ار چارا تا وی تا کسی چل دی وی دما که دا چل دی که دما پا دنیا که خلق و عبادت کرده دی ما تا سجده کرده دی ما تا دا خدا زوی ویلی دی نو که اللہ ما ندا تا پوسو کی جدا و دا تاویلی دی سجاب بار کو واقعی اللہ و دا تا پوس دی عیسی علیہ السلام نکی أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين تا خلق تبيلو كذا مودا مودا مور عبادتك من دمان إلهة تبيلو دي عيسى عليه السلام ما قلت لهم الله ما خن دي بيلي إلا ما عمر تا سبيلو دي ما غبيلو ما خن تا الله تقوي لكن دا الله دا آواز با دمر سختي چه حديث كرا دي دا موسى عليه السلام دا عيسى عليه السلام دا هر ويختنا بدا خوالي پا دي بينا روزي ولا خبره نده نو عیسی علیه السلام خبره نده کرده لیکن بیام یریگی مجرم ندی یریگی پیغمبران مجرمان ندی نیازبین دی نیکان دی مقربین دی او بیام یریگی او من مجرمان یو من بسکو من سر شک سوچ و فکر نشتا عیسی علیه السلام بود تب و تبدا خلق وی من سوکو بیزرت یو کس خیم بار مگرده بل چا پس لار نشه اگه صبح تی اگه نبی آخر الزمان دی نبیو آخر الزمان نبیو آخری زمان پیغمبر دی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم وقد تقدم اللہ من ذنبه ما تقوى وقد غفر الله من ذنبه ما تقدم ما تأخر اگه تا اللہ مخی رستو آر سما فکری دی اگه لالال شی نبی علیہ السلام فرمائی دا خلق بمال راشی نو چی راشی ووی پا طولو پیغمبرانو اگردیدو و چا زمون مددو نکو آخیر که تالا را غلیو تا اللہ تا درخواستو که سفارشو که چه اللہ حساب کتاب شروع کی نبی علیہ السلام بس فرمائی اب اس فرمائی انا هناکم دا کار زباوکم زباوکم دا کار زکولشم نو حدیث پاک کی رضی کلی پیغمبرانو تا با اللہ دا خپل عرش لاندے کرسے اخو دی بھئی فوراً با کرسے کی دی اللہ با داغی وقت سر فوراً اڈرو کی کرسے کی دی پیغمبرانو تا اور طول انبیاء دا عرش لاندے پا دے کرسو کینے طول انبیاء با کرسو کی دی اور حضور پاک با پزمکا اللہ تا سجدہ باندے پریوزی اگی پا کرسو دے پا سجدہ پریوزی اللہ با وی تا پا کرسے والے نہ کینے پزمکا سجدہ دے والے والا گولا اللہ یو درخواست میں دے ترسو چیزا ما درخواست تانی قبول کرے نو دا سر نپور تکوم او پا کرسے نکینم نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا کم زی کہ دا اللہ تا سجدہ لگوم دے تا مقام محمود وی نامون که دا بانگ نپس پا دعا کی وایو کنا چو ابعثه مقاما محمودا الذي وعدته اللہ مقام محمود ورکی دا اسم خدای ورکی خو من پا کدان اسم ایسا شاملو کہ من ہم دا دعا اللہ غوارو من ہم پا دے مرتبہ خوشا لیو نو نبی علیہ السلام فرمائی چاچے دا بانگ نپس دا دعاوی نو دا دا پار شفاعت دا دا شفاعت بزکوم ورلا دا بولا پا ما واجب دے چی ورلا بکوم نو دا دنیا دا اوور وزو برابر اگدا سجدہ با نبی علیہ السلام علیہ کے یو گھنٹہ بمنی دا دنیا دا اوور وزو برابر نو حضرتی اللہ بولا آواز ورکی چی پاسا سل سل سوال کوا تو جب دعا بدی قبولش ادعو تو جب سوال کوا دعا دی قبلیگی سل تعطا سوال کوا تا تشی ملاویگی
اشفع تشفع سفارش کوا سفارش دی قبلی گی. و نبی علیہ السلام اللہ تعالی سوچت کی اللہ دی مخلوق سر دی صاحب کتاب شروع یواز اخپل امت لنا دی طول مخلوق سر دی صاحب کتاب شروع کا نو اللہ بی صاحب کتاب شروع کی شروع کئی بنا وچی شروع کی نو سمرا سات کے بہو کی دا دنیا دا شپگو گینٹو پا برابر کی نیمار وز حدیث کی نیمار وز دا نیمار شپگ گینٹی وی تقریبا کم و بیش دا دنیا دا نیم گینٹی پا برابر با اللہ ارچہ سر حساب کتابو کی حساب کتابو شو گورا سوائی الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامة زما دا جنڈی لاندی بی دا سردارم سردار تخلق رجوع کئی که نکئی تولی دنیا ما تا رجوع کللا پیغمبران بم نفسی نفسی وی او صفات بزکم او دا آدم علیہ السلام او دا نوح علیہ السلام او دا ابراہیم علیہ السلام دا امت تا پارا بم دا سفارش کو حساب بشوروش اس پومے که ار سڑی وی جدا اس پومے ما تا نیغا نیغا گور او زیر اس پومے سر روانی مودا ما سر روان دا ار سڑی وی ما سر حساب کتاب کی گی او بیا حساب بشوروشی حساب شروع کی گی نو چانا بشورو کی گی اس لنبی حساب بچانا شروع کی گی. نبی علیہ السلام فرمائی وی دما امت خود دا طول امتون نرست را غلے دے دا طول نرست را غلے دے لیکن دا قیامت پر از حساب بزما امت سر دا طول نمخ کی گی طول نمخ کی بے حساب کتاب شروع شی جی حساب کتاب شروع کی گی او بیا سیبا تلو لگی اللہ دے رحمو کنو اگا تلو لگی گی جناب طلب سمری حضرت داود علیہ السلام یو زلد اللہ نسوالو که خدای را تل را تاو خواه وی نشیلی دی طاقت نشیلی لنا اللہ خیب را تا وی خگور را تا شی و تاو خول بی حوش پری و تا شی حوش کراغی وی یا اللہ جللی وی دا خودم را غط دا که دا طول اوازمک او اسمانو نا پا یو چابلی که واچه پا یو گوٹ که بیزیشی کوٹی گوٹ کے اللہ دا بزمون پا عمل سنگڑا کی گی. اللہ فرمائل اے داودا چیزی اغوالم نو پا یو کجوریم دا کولش وزن با پا کی پیدا کم تلبو لگی با قیدا دا سی غٹ تلبوی مزیدار او چتا اب او لگی گی او چی تل سنگ او لگی گی نو اللہ بلون بے آدم علیہ السلام تابازو کی یا آدم قم عند المیزان اے آدم سشوی قم پاسا تل سر ادرے گا بچو سر دی ساب قم و تا محام خود رے گا رپی گی با حضرت آدم علیہ السلام ارسو کی دی بچی خودی کا نا رپی گی با جبریل علیہ السلام براشید تلی ڈنڈا بدق سے محام خونی سی اب وزن کئی جبریل علیہ السلام او چیزا کم پیغمبر امت سری ساب کتاب کی گیا پیغمبر بولا لی اسرائیل علیہ السلام بولا لی ساگان اغیستی دی اٹانی ریجن سرکاری وکیل نہیں والا دے وہ والا ری دقا سے جبریل اسرائیل علیہ السلام تو سوالوں نے کی چی مانے سامخ کے سرا یا غم خپل جواب کولش کرام الکاتبین چاچے زمون اعمال لکلی دی اب ہم نیغی والا ری بھائی او سیبا بانے بم شروع شی اللہ دا گناہ خواہ ندہ کرے بانے بم شروع شی مان ندہ کرے دا دروغ لکلی دی کرام الکاتبین اگر پارا با اللہ سکے اغید پارا بدوشی اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون خلب بندشی لا سن بخبر شورو کی دا گناہ منکر دے دے پی بخبر شورو کی پا منگ دی گناہ لطلے اچھے پا کم از مکہ دیکھڑی از مکہ بحاضر شی اب وہ چھے دلتا دا اس دن سب آخو پٹی دی نشی کم تیو کارو کے پا کمرہ دی چاہ فوٹو اغشتی بھی او پا کمپیوٹر لے ورکڑی اگر پٹی گی منگ دا دی دنیا دا کمرو نا یری گو دا اللہ کمرہ دا منگ دا سر دا پاس فوکس دا قسم نخام آخ اگر کم دیتا نا پی اس ام موری دلی چی کمپیوٹر تا کم شی اوزل او خطا غبیا ختم دو والا نا دی انا ختمی گی دا قرنگی دا خدای کمپیوٹر تا زمان ارس ختلی دی چی سکو کیمرا دا اللہ دا سی دارا پسر باندی دی ولی شوی دا او اگر لگیا دی کمپیوٹر کی دا غی اندراج کی گی یو کلک ورکا یو ٹاکر سب دل مخام اگر آجی گورا ہوتا اس گنا تا دیم گورا و زیتا دیم گورا کلی دیو کدی ندی کلی خیر و خلاص اس خیر سے دتا اللہ دا سینس پا آلات و اسباب دا تار سا مخام اگر در تیو خود بیا بسکے بانا دی ختم شو پیغمبران بم لگی شہادتو نبکی
نوح علیہ السلام متعلق راضی قوم بے فکر لٹ انکارو کی ما اتانا من نذیر اللہ منگ لخوصو کی رون کے نہ دے راغے نوح علیہ السلام تب وہی گوارا اڑا دا اللہ سے میدان کے خپل عدل خکارا کی اور عرص اللہ تا معلوم دی گوادشتاوی سکتے وی محمد و امتہو نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم او دا غو امت فورا بزمون امت دنوح علیہ السلام دا پارا گوا کی لتکونو شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا من بو یو اللہ من تا پتر دوت نسیت کرے دے اگی ظالمانو ندی منلے اگی بفورن پر من سوال کئی تاسو کم دے وے چی دروغ وائے تاسو غروس تا پیدا وے من بو چی من تا اللہ پا قرآن کی وی دے واللہ دروغ نوے پیغمبر دو مت خلاف اللہ اکبر ساسان خبر ندا گران کار دی رونو اگا تلکی بنے کہتا للخی طرف تو گناہ گست طرف تو آچائی او یو روایت کی راضی جلوم بی صاحب بحضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سرکی دی بلا سرکا گی نبی علیہ السلام با ابو بکر مخش تا سری صاحب کتاب او یو روایت کی راضی کہ حضرت ابو بکر با پیغمبر علیہ السلام نے اللہ سخلاصی و پسجدہ با خودی تپریو دی اللہ رسول ما مخ کی کوا دسکے اس لمبے حساب کا پما اعلان شو دا دوزخی زب سکو ما دوزخ تزا ما جب جگڑا بھئی حضور پاک او ابو بکر بت اللہ سرا کہے گی نبی علیہ السلام بے مخ کے کہی کہ لمبے حساب دا تا سرا ہوشی بل سوک تی چیز اور مخ کے کم اب اللہ سرا کہے گی او دا با اغا وقتی چی رسول اللہ مبارک بم جالے ابو بکر صدیق بم جالے خدا سبق کی گی اعلان بس سکی گی اللہ خواہ ذات تی مستغنی ذات تی پچھے سو دیو پا دی باس کی چیز اللہ دا طرف نبا وازوش اے زمان محبوبا دا تا چا تا دروغ جن کو تا ندروغ جن کو تا پا دنیا کے اعلان کرے دی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر بجنت تزی عمر فی الجنہ عمر بجنت تزی عثمان فی الجنہ عثمان بجنت تزی علی فی الجنہ علی جنت دی طلحت فی الجنہ زبیر فی الجنہ سعد بن ابی وقاص فی الجنہ عمرو بن زید بن عمرو بن نفیل فی لسو کسان نمون دی غشتی دی نو دتا درق جو کم دا دی لسو متعلق زمائی لان دی جی بغیر دا عصاب کتاب نری دا جنت تروانش امت بخوش آلش بیا با اللہ دا غینا پس اعلانو کی او یا زر کسان دا نبی علیہ السلام دا امتنا دا بم بی عصاب و بی کتابا جنت تروانشی او یو حدیث کے رازی کہ دے او یو ذرو کی یو یو کس سر با او یا ذر کسان بی دا بی عصاب و بی کتابا بروانشی امت بر لان دیوی درستوی حضور پاک بات مخ کے روانی او دا با جنت تروانشی جنت تا چی روانشی پول عمل نامی براوالو زی چاہتا پا خیلاص چاہتا پا گس پولیس ورا دا حوضی کاؤ سرو ببوست کلیشی او نبی علیہ السلام بات مخ کی دی بور پسیوی او پا پول بطیرش پول دا ویختن نرے دا توری نتیرا او سو تویلی کی گی دا ویختن نرے دیر نرے پول دی سوک بزی کدا اللہ مدد چاہ سرے کدا اللہ مدد دی نشت لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سو کو پیدا سے تیر شی کل برق تک بریخنا پشان سو پیدا سے تیر شی تک دا ہوا پشان سو پیدا سے تیر شی لکا دا تیز اس پشان دے سو پیدا سے تیر شی پیادہ بروانی ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا اللہوی ارس صلیب پدی پلور تیری گی دا زمان اٹل فیصل دا ثم ننجی الذین آمنو مسلمان بخلاصو دا بخلاص کم اور پسی سنگ دے ونظر الظالمین غالبا فی حاجسی مسلمان با پنیخ تیر شی او کافران او ظالمان با پدی کنڈو پڑ مخ پکلان دی پریو دے نا با تیر شی چی پوری لار شی دروازی تبا نبی علیہ السلام فرمائی طول و نمخ کے بعد جنت دروازہ اٹھنگو
حلقه کړل به ټک ټک به ولا ورکم دننه آواز وشي څوکه زه خو دا دروازه نه کولم څوکه زه به خپل نوم والم انا محمد صلى الله عليه وسلم زه خو فلان کېم وی بیکه عمر تو ستا متعلق ما ته اډر شوی دی چې تر څو دین نی راغلی او دروازې ته نی داخل شوی بل څوک به نه دننه کېږي ټولو نه مخکې جنت دروازه به زه ټنګوم او زه به داخلېږم سره د امته به داخلېږم موږ به داخل شو امت ته نبی علیه السلام وروسته به نور داخلېږي چې امت داخل شي علیه السلام خو به دا خیالي چې زما ټول امت داخل شوی دی اسه خو پکې لاندې جهنم ته پرېوتل کنه تا الله مدد نشته خو نه شیدتی کنه ته دوزخ ته پرېوتل څوک په لومبي قدم کې څوک مینځ ته پرېوتل څوک غاړې ته پرېوتل څوک یو دی څوک بل دی دوزخ کې پراته دي څه موده به تېره شي چې څه موده تېره شي نو الله به جبریل علیه السلام ته ووایي ته ته ورشه کنه د دوزخ کې یو چکر ولګوه څه حالت دی د خلکو لومبی د پاسه درجه د فاسقانو مسلمانانو ده د پاسه دی به ورشي او دوزخ ته به د مالک د دوزخ مشر دی هغه نه به اجازه ته غواړي ور داخل به شي چې ور داخل شي نو د نبی علیه السلام امت به فاسقان فاجران چغې به کي تس ای جبریله د خدای لپاره زموږ یو درخواست نبی علیه السلام ته ورسوم رسول شي ابو دوی که الله غواړي نو څه درخواست دی وی درخواست خدای دی چې یو خو په عذاب کې پراته یو او بل کافر پیغور راکوي کافران راته وایي چې ښه نو موږ خو کفر کړی دی نو تاسو خو مونځونه کول تاسو خو ایمان وکړ نو موږ سره یو ځای پراته یې د الله لحاظ وکړه زمونږ د درخواست ورسوه نبی علیه السلام ته چې جبریل علیه السلام روزي الله به ورته وي سوچو وي دغسې الله وي ورته ووایا جبریل علیه السلام به ورشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څنګه رالی جبریل یو درخواست مې درته راوړی دی بعضې کسان دي او دا غی لگ درخواست څوک دی امت ته دوزخ کې پروت دی هو امت دوزخ کې ما خو ټول راغلی دي نفاذ فاسقان فاجران پراته دي او پیغور ورته کافران ورکوي نبی علیه السلام به بیا الله ته په سجده پروت دی چې الله اوس به څه کو ما زپاره شوکا الله به ښځه ورشه دا ګناه چې چا کړي او باسا نبی علیه السلام به ورځي ډلې به تېره وباسي بیا به سب دعا کوي بیا به ورځي ډلې به راوباسي بیا به دعا کوي بیا به ورځي ډلې به راوباسي څه ناڅه به د فاسقانو له خدای عذاب ورکوي او څه به د حضور پاک په سفارش مېره علی کوي ځکه خو نبی علیه السلام فرمایي شفاعتي لاهل الكبائر من امتي وي زما سفارش به چا له شاملېږي وهي نائله انشاء الله دا به هغه چا له شاملېږي چې کوم ګناه کبیرې والی ګوري نو دا خدای دې د دوزخ د یو سکن عذاب نه مو ساتي بشیر جانا د یو سکن عذاب نه مو خدای ساتي اسانه خبره نه راګران کار الله دوزخ نو دا که د پیغمبر علی السلام سفارش نه وي او دا غه درخواست نه وي چې څوک رو کا کال او پکې فاجر پروت ګناګار به پکې سونه پروت بهر کې ما مقصد د خبرې دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر لوی شان دی داغه د برکت نه امت لومبی جنت ته داخلېدل داغه د برکت نه لومبی امت سره حساب کتاب کېدل او داغه شفاعت د خپل امت ته په نو پیغمبرانو خپل امتونو له سفارش کوي او بیا دا ټول مخلوق د قیامت پر د نبی علیه السلام غاړه کې پرېوتېدل او د شفاعت سوال کول دا ډېره لویه خبره ده الله دې دغه شفاعت زمون قبول کړي او الله دې زمونږه د نبی علیه السلام په رولی شوي دین باندې جوړنده او مرګ نصیب کړي الله مونږ د قبر د عذاب نه وساتي الله مونږ د ځن کدن د سخت نه وساتي الله مونږ د آخرت درو د تکلیفات نه وساتي الله مونږ د حضور پاک مبارک سر یو ځای خدای لومبی جنت ته داخل کړي خدای د دنیا او د آخرت د عذابونو نه مو ساتي الله په دنیا او په آخرت کې مونږ خپل قهرونو نه وساتي الله مریضانو نه شفا ورکړي خدای تنگ دست او قرضداران د قرضونو نه خلاص کړي رب ذوالجلال په مونږ په حال باندې رحم وکړي الله چې څومره دوستان د لرې لرې ځای نه راغلي دي دې منزله خدای ټولو له په یو قدم باندې اجرونه ورکړي بعضې ملګري وفات شوي دي زمونږ د جاوید قاري صاحب تره وفات شوي دي هغه ته مو وکړي پرون چې الله مغفرت نصیب کړي او دلته کې په دې قاسم خیلو کندي کې هغه سوشالتي پاک او هغه ته مو وکړي خدای پاک دې مغفرت نصیب کړي نن مې څو ورځې دلته په یو ډیګرام کې وفات شوي دي
حسن شاہ استاد بندار دا دا حسن شاہ استاد بندار دا ای تم دو که اللہ تعالی دی اما شیر تم دو اکڑا دا چی سم رو وفات شوی دی اللہ طول و مغفرت نصیب کی خدای دا قبرونو راناگانی نصیب و گردو لکی او الہ العالمین زمون پا حال رحمو کی خدای مون دیندار جوڑ کے او اللہ دا حضور پاک سی امتیان مو جوڑ کے او دا قیامت پر دن داغا پا مخیر اسوائین او دا ذلت نو ساتے اللہ دا بغزیانو او دا حاسدین و دا حسد نمو ساتے دا شریان و دا شر نمو ساتے اللہ زمون جن کے زمون مال کے زمون پویا کے زمون اولاد کی برکت پیدا کے آخر وقت پا خلیدہ کریمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نام یو سړی دی مرګری دی مونږ په خبر یو مرګری دی راځي هغه دعا غواړي الله دې دعاګانې قبول کړي نه ټولې دعاګانې د مړي نه معافي غواړي د مړي نه څوک معافي نشي غوښتې خو چې څه چاته څه ضرر رسولي اوس مړي نو څه نیکیه ورته وبخه قبر لی د دعاګانې ورته کوه او ثوابونه ورته تلاوت دوه رکعته نفل هغه بخه نو الله به مسله درته حل کړي خوب کے بار بار زیادتی دیکھتے ہوں زیادت سے مطلب پدی پوئے نشمو تا مرگری دی امتحان دے اللہ دے کامیاب کی تا بل مرگری دی نکور جوڑی اللہ دے پا خیر تک ملتا و رسائی تا دات امتحانوں نے دیکھا اللہ دے طول کامیاب کی اولاد نشتا اللہ دے ورناری نا اولاد دے ہاں اگے جنگ گئی دا خو جواری دا کنه جواری دا جواری گناه دا خواه دا اگه جنگول که کما ما تا که اغا غبل لور کی او که اداده ما تا که دیوه لور کی نو دا جواری دا او دا سخت گناه دا جرم ده دا مکوی رونو اغا کارو که که کم اللہ پی خوشحال لیگی اغا کار نزعن ساته چه اللہ و رسول منع کردی ای که زمون دا دنیا تاوان ده و دا خیرتم پا که تاوان ده